تورخم کې حالات بیا نظامی شول، سیمه خالی شوه ده. ملا یعقوب نوی ځواکونه سیمې ته ولیږل. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، ستړي مشئ. په تورخم کې د طالبانو ځایي چارواکي وایي دغلته حالات لا هم نظامی دي او د تګ راتګ لار په څلورمه ورځ هم تړلې ده. تورخم کې د طالبانو د حکومت کمیسار مفتی عصمت الله یعقوب له حافظ الله معروف سره په مرکه کې وایي د تورخم دروازې شاوخوا ټول دوکانونه تړل شوي او د بار وړونکي موټر هم له هغې سیمې ایستل شوي دي. نوموړی وایي په تورخم کې د طالبانو او پاکستاني لوري ترمنځ تر اوسه د دروازې د پرانیستو په اړه خاص خبرې نه دي شوې او نه پوهیږي چې څه وخت پاکستاني لوری د تګ راتګ دروازه پرانیزي. په ټولنیزو رسنیو کې په خپرو شویو ویډیوګانو کې ښکاري چې د جلال آباد ښار د میوې او سبزۍ په منډۍ کې لسګونه په تازه میوې او تازه ترکارۍ بار موټر ولاړ دي او خوندان یې د خرابېدو له ویرې په خلکو په نیمه بیه پلوري. د افغانستان د تازه میوې د مارکیټ مسؤلان هم مني چې په تازه میوې بار لسګونه موټر یې د جلال آباد منډوي ته ستنې کړې او د لیلام په بیه یې پلورلې دي. د افغانستان د تازه میوې د مارکیټ رئیس اختر محمد احمدي وویل آن زموږ سوداګرو د موټرو کرایه هم ترې پوره نه شوای کړای ځکه ټول مالونه یې په نیمه بیه وپلورل. که دا لار همداسې تړلې پاتې کیږي په اوس وخت کې به زموږ باغدارانو او دهقانانو ته ستر اقتصادي زیان وي. په یو بل خبر کې اورئ، تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې څه باندې 78,000 ټنه انتقالات شوي. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې تېره اونۍ د اوسپنې پټلۍ له لارې 78,245 میټریک ټنه انتقالات شوي دي. دغه ادارې په یوه خبر پاڼه کې ویلي چې تېره اونۍ د حیرتانو بندر له لارې 50,440 میټریک ټنه، د اقینې بندر له لارې 2,345 میټریک ټنه او همدارنګه د تورغونډۍ بندر له لارې 10,416 میټریک ټنه انتقالات شوي چې په ټولیزه توګه 78,245 میټریک ټنه انتقالات کیږي. د یادونې وړ ده چې یادې ادارې وړمه اونۍ هم د افغانستان اوسپنې پټلۍ له لارې 6,5,209 میټریک ټنه انتقالاتو خبر ورکړی و. قدرمن لیدونکو، مهم خبرونه مو همدومره و. تر بیا مو په پاک رب سپارم. ښې چارې.